ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی ناصري، ستاسې ورور، ستاسې ملګری. تاسې ټولو ته ښه راغلاست. ویم د پروډکټ هنټینګ فري ټولز اینډ ایکسټینشنز 14 کلاس ته. نن دوستانو زه غواړم تاسو ته یو سمري اف آل کلاسز درکړم، دوباره یو سمري درکړم چې موږ د پروډکټ هنټینګ فري ټولز ایکسټینشنز کې څه شی مو ویلې. صحیح ده که نه؟ نو یو اګین یو خبره بیا هم کوم، د ګوره په پروډکټ هنټینګ کې کوشش کوئ چې ښه پروډکټ پیدا کړئ ځان ته. په دې چې هم د پروډکټ هنټینګ کې ستاسو بزنس کامیابېدلی هم شي او ناکامېدلی هم شي. نو اګین پروډکټ هنټینګ، پروډکټ ریسرچ، پروډکټ انالیسس have the same meaning. سو دا مې درته ډسکس کړه. پروډکټ هنټینګ ګوره موږ دا مې درته ایکسپلین کړي چې پروډکټ هنټینګ څه ته وایي، موږ په څه طریقه پروډکټ هنټینګ کوو. صحیح ده، یو ښه پروډکټ د خپل مارکیټ دپاره پیدا کول چې پروفیټ پکې زیات وي او منتلي سیل یې ښه وي. صحیح ده، نو دا پروډکټ هنټینګ دې دپاره وي. وګوره پروډکټ هنټینګ سره دوه طریقې وي چې یو مینولي او یو بای ټولز. و مینولي یوه طریقه مې تاسو ته وښودله چې مینولي یو شیټ هم چې که یاد اوسي جوړ که، هغه باره کې مې تاسو ته ویلي. بای ټولز مې تقریبا راوند اباوټ 7 to 8 ټولز مې در سره ایکسپلین کړه، نور هم ایکسپلین کوم، خو یو سمري غوښتنه چې درکړمه. بای ټولز، پروډکټ هنټینګ ټایپس بیان مینولي هم که بای ټولز مې ټولز تاسو سره استعمال کړل. ګوره په دې کې بیا پیډ ټولز هم دي او فري هم دي. ګوره چې له مخکې نه بهیلی یم او پکې پوهه دي چې ما خپل کورس سیریز ریکارډ کړی ده په خپل یوټیوب چینل باندې، تاسې راتللی شئ، دلته یې کتلی شئ. صحیح ده، پروډکټ هنټینګ چې کوم کیپاو ده هیلیم 10 ده. صحیح شو دوستانو. نو اګین دا نور چې باقي کوم ټولز دي، دا ایګرو چې دا کوم مارکیټونه ده، زیاتره د سعودي مارکیټ شه، یو ای مارکیټ شه، دې مارکیټونو دپاره ښه ټول ده. د نور به هم زموږ ویډیوګانې راشي په نږدې وخت کې. نو بیا هم تاسو ته بیا موږ ویلي ول چې ټایپس آف پروډکټس په مارکیټ کې دوه قسمه دي. یو برانډډ پروډکټس دي، یو جنریک پروډکټس دي. نان برانډډ یا ان برانډډ دي یا N/A ورته لیکل شوي برانډ ده. صحیح ده، دوه قسمه پروډکټ دي. بیا چې کله موږ هنټینګ کوو کوشش کوئ چې تاسو باید خپل مارکیټ پلیس صحیح انتخاب کړی اوسي. صحیح ده، مارکیټونه که زه وګورم دلته نیو ټیب واخلم، ما سره .com.uk هم راځي. صحیح ده، UK مارکیټ پلیس ده، .UE مارکیټ پلیس ده، مختلف مارکیټونه دي. نو تاسو باید خپل مارکیټ صحیح باید ټاکلی وي. که زه د امازون.com اوپن کړم نو دا ما سره US مارکیټ ده، بیلټون دا موږ یو ښار ده، دې نوم ما زیپ کوډ ورکړی ده. ګوره امازون.com دلته ما لیکل کېږي. که چېرته زه UK مارکیټ اوپن کړم نو هلته به څه لیکل کېږي؟ amazon.co.uk. همیشه دې ته سوچ کوئ چې ته کوم مارکیټ کې کار کوې، هغه مارکیټ باید ته ځان ته سلیکټ کړې. بیا مې در سره پروډکټ هنټینګ کرایټیریا هم در سره شریک کړله چې د پروډکټ هنټینګ کومه کرایټیریا ده. ګوره د هر یو مارکیټ خپله کرایټیریا، مارکیټ پلیسونه چې دي د هر یو مارکیټ د هر یو بزنس ماډل ځان ته کرایټیریا ده. صحیح شو. بیا مې تاسو ته دا هم وویلې چې لکه څنګه د پرایویټ لیبل دپاره پروډکټ هنټینګ کوئ، د هغه ځان ته کرایټیریا ده. که ډراپ شپینګ بزنس ماډل دپاره تاسې هنټینګ کوئ نو دې خپل ځان ته کرایټیریا ده چې تاسو د هغې د جملې نه صرف یو، ما تاسو ته د هولسیل بزنس ماډل کرایټیریا مې سره شریک کړې ده. انشاءالله په نورو به هم زموږ لیکچر ریکارډ شي ډېر نږدې وخت کې. هولسیل بزنس ماډل باندې ما خپله کرایټیریا تاسو ته مکمل ایکسپلین کړې ده. همداسې ریټیل او لین اربیټراج چې شه دا ما نه یاده وتی ده، دا به هم تاسو په یاد کې اوسي. د هغه دپاره هم له تاسو سره زه کرایټیریا شریکوم. صحیح شو دوستانو. نو دا یو جنرال کرایټیریا چې ما لیکلې وه، هغه کې موږ چې یو پروډکټ را پیدا کوو، باید امازون پکې ني، برانډ پکې ني. دې ته بیسک انالیسز وایي. صحیح ده، نمبر اف EBI، نمبر اف BM، ریټینګ، ریویوز، BSR، پرایس. همداسې چې نور ګوره موږ پکې نه دي لیکلي، باید هغه پروډکټ موږ سره لیکل شوی وي چې د هغې پروډکټ منتلي سیل. صحیح ده که نه؟ منتلي سیل باید اوسي. دا پروډکټ باید بای باکس که روټیشن به وي، IP کمپلاینټ باید پروډکټ کې نه اوسي. که که نه دا ایډوانس هغه دي چې د ایډوانس هغه دپاره باید تاسو د کیپا مکمل زموږ سیریز وګورئ چې هلته تاسو ته مکمل معلومات وشي چې ایډوانس کرایټیریا څه ته وایي. هغه مې هلته ټیچ کړې ده. صحیح و دوستانو. نو کوشش کوئ چې پروډکټ هنټینګ کله هم کوئ په دې کې هېڅ کله غلطي هم ونه کوئ. په دې چې کله هم پروډکټ هنټینګ کې تاسو غلطي وکړه نو دې ځای څخه به ستاسې یا بزنس کامیابیږي او یا به ناکام طرف ته روانېږئ. صحیح ده، پروډکټ هنټینګ وخت اخلي. صحیح ده، نو کوشش کوئ د ټولو نه زیات وخت پروډکټ هنټینګ ته ورکوئ. ګوره یو پروډکټ هنټینګ ده، بیا هم که زه ته ووایم چې پروډکټ هنټینګ موږ څه کوو، یو پروډکټ را پیدا کوو. انشاءالله د پروډکټ هنټینګ نه بعد به موږ څه شی کوو، پروډکټ سورسینګ به کوو. صحیح ده، چې هغه پروډکټ به موږ د کوم ځای نه اخلو. چې کله پروډکټ موږ هنټ کړه، موږ ته پته ده چې دا پروډکټ په امازون باندې خرڅېږي، نو خامخا هغه دپاره برانډ یو ډسټریبیوټر موږ را پیدا کوو چې هغه نه موږ دا پرچیز کړو. نو بیا هغه خبره د سورسینګ راځي. انشاءالله سورسینګ باندې به هم زموږ کلاسونه راشي. نو دا یوه لنډه سمري مې درکړله چې موږ به دې کورس کې څه شی وینو. انشاءالله دې نه بعد زموږ نور کلاسونه هم شته دي چې دا ټول سمري مین که موضوع دې ته حکم چې باید ټول زموږ ټول کلاسونه را روان دي. نو دا یوه لنډه سمري وله د ډېرو دوستانو په غوښتنې سره چې ما غوښتل چې یوه لنډه سمري موږ ته استاد که تیاره کړي. نو دا یوه لنډه سمري وه
د پروډکټ هانټینګ فري ټولز اینډ ایکسټینشنز امید لرم چې په دې ویډیو کې مو ډېر زیات کړي که بیا هم په کوم ځای کې درته غوښتنه پوښتنه نو له ما څخه یې کولی شئ انشاءالله خپل ټول کوشش کوم چې د ټولو نه ښه ځواب تاسو درکړم اګین یو خبره هم کوم درته که هر یو ملګری غواړي هر یو ورور غواړي چې امازون موږ زده کړو په امازون باندې بزنس وکړو ګورئ لومړی به امازون زده کوئ نو د هغې وروسته به تاسو باید په امازون باندې بزنس کوئ کم سے کم باید امازون د تاسو یو شپږ میاشتې راوند اباوټ چې مسلسل په دې باندې تاسې کار وکړئ چې 2 میاشتې باید ښه پروډکټ هانټینګ یاد کړئ 2 میاشتې پروډکټ سورسینګ درته ښه یادي بس داسې کوم د امازون بیسیک ټرمز دي دا ټول هم ښه یاد وي درته چې څوک د امازون کې پوښتنه یې وکړي ته باید 2 جوابونه ورکړي داسې امازون باید زده کړي صحیح ده که نه خپل خواري او محنت انشاءالله جاري ساتئ امازون کې هر څه شته دي ښه پروفیټ پکې شته صرف ستاسې حوصلې ته ضرورت ده خواري او محنت او حوصله کوئ ورته ښه پروفیټ ده پکې که نور خپل مارکیټ پلیس ځان ته انتخابوئ خپل مارکیټ دې انتخاب کړه او اګین یو خبره کوم که زیاتره ورونه غواړي چې موږ امازون زده کړو آنلاین کلاسز لکه ډېر خلک تپوس کوي که هغه ورونه آنلاین کلاسز کې انټرسټډ دي زموږ آنلاین کلاسز بالکل فرش کلاسز هر منت شروع کیږي که بیا هم د چا 1 to 1 سیشنز په کار وي که یو کې مارکیټ یو اس ای مارکیټ یو ای مارکیټ کې اس ای مارکیټ انشاءالله د 4 مارکیټ پلیسز کې زما انشاءالله چې څومره نالج ده انشاءالله ټول به تاسو سره په یوټیوب باندې شریکوم نه دا نه ده چې زه تاسو څه دلته ټیچ کوم هغه به زه پیډ کورس کې زه ټیچ کوم څه هلته زه نه ټیچ کوم انشاءالله داسې به نه کوو چې څه مو یاد وي څه راته زده وي زده کړه به انشاءالله چا نه پټوو نو دې سره زموږ تجربه هم زیاتیږي چې څه یاد وي هغه که نورو خلکو ته هم ټیچ کړو هغه به نور بیا هم دوباره زموږ ذهن ته راشي نو خبره مې کوله که زیاتره ورونه غواړي چې موږ آنلاین کلاسز شروع کړو نو زما واتساپ شمیره بالکل زما په واتساپ بینر باندې شته نو تاسو ما سره هلته کنټکټ کولی شئ ما سره تماس نیولی شئ انشاءالله نو که 1 to 1 سیشن چا په کار انشاءالله هغه ځای نه به په تماس کې شو نو دا لکه تاسو څنګه معلومه ده چې ما په خپل یوټیوب چینل باندې دا یوټیوب چینل مې چې واقعا جوړ کړی هم ده غواړم چې ټول امازون زه تاسو سره په پښتو ژبه کې شریک کړم صحیح ده زما صرف یوازینی هدف دا ده چې په پښتو ژبه کې پښتنو ورونو دپاره د امازون ټول کورس ریکارډ کړم صحیح شو نو دا و 14 کلاس د یوه سمري of all classes نو که بیا هم غوښتنه پوښتنه لرئ له ما څخه وکئ نو مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ